رحمان بابا د پښتو جی یو مقبول شاعر دی د دې سو جوحت دی یو خدا دا چې رحمان بابا د افاقي اقدارو شاعر دی عالمگیر انسانیت ته پرغه شاعری کړي دا د جذبو ترجمان دی د زړونو ترجمان دی د انسان د روح په حواله باندې هغه خبرې کړي دي نو دا شاعری چې هر څوک لولي نو هغه دا محسوسی چې دا ماده پاره ویلې شوې ده هغه د خدای او خودداري خبره کوي هغه د مردانګۍ خبره کوي هغه د مینې خبره کوي هغه د انسان دوستۍ خبره کوي هغه د نفرت نه چې کوم دی د کرکې کولو د نفرت کولو درس موږ ته راکوي نو ځکه تر ټولو زیات مشهور شاعر دی او دی د شهرت هغه یو وجه ده بله وجه دا ده چې د ده ژبه د ده ډکشن دا ډیر زیات آسان دی ساده دی روان دی د عوامو د روزمره د امروزی موافق دی نو کله چې ته عوامو سره خبره کې دا د یو شاعر د قابلیت نه خی چې هغه ته د ادراک وي چې زه چاته خبره کوم زما اوریدونکي څوک دی او هغه خبره به څنګه کومه نو دغه داغه د اسانی رواني سادګي د بنیادی یو بل وجه ده داغه د شاعرۍ د شهرت بل خبره دا ده چې هغه د قران او حدیث د مزامینو نه مواخذه کړې ده نو قران او حدیث چې څنګه د عالمگیر انسانیت ته پاره دي او پاغه کې د انسان د فلا او د کامیابی د دنیاوی او اخروی پیغامات دي نو رحمان بابا دغه خوشچین دي څنګه چې هغه صدا بهار دي او تر قیامت نه زړیږي نه ختمیږي نو چې کله رحمان بابا د هغه چینې نه وبس کلی دي نو د په شاعرۍ کې هم ژوند دي په دې کې هم د شهرت یو بنیادی وجه دغه هم ده